دوی ډرایا خار پریږدي. دغه ماشومان له جګړې پرته په نور څه ډیر نه پوهیږي. له څلورو کلونو راهیسې دغه ښارګوټی چې یاغیانو نیولی بمونه پرې غورځول کیږي، کلابند او ویجاړ دی. د مخالفینو لپاره د ډرایا خار د مخالفت یوه نښه وه. اوس د تسلیمېدو یوه صحنه ده. د ولسمشر اسد د پوځ لپاره د لمانځنې شیبه. دوی یوازې بشر الاسد نارې وهي. دغه سرتیری وایي یاغیان په خپل برخلیک پوهېدل، یا به تسلیمېدل او یا به مړه کېدل. دی مخالفین په دې تورنوي چې دلته یې خلک له ځان سره یرغمل کړي دي. په داسې حال کې چې خلک له دې ځایه تښتي او جګړه لا هم روانه ده، خو حکومتي ځواکونه د دوی پر خوندیتوب ډاډمن نه دي. له ډرایا څخه لیرې په جنیوا کې د سوریې جګړې د پای په پار بیلابیلې هڅې روانې دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری د روسیې له بهرني وزیر سره بیا وکتل. موخه یې د ډیپلوماسۍ له لارې د جګړو حل لار لټولو. په پای کې کومې پریکړې ته ونه رسېدل، خو پرمختګ یې وکړ. موږ له هر یوه سره په هره غونډه او ټلیفوني خبرو کې باور پیاوړی کوو، او زه هیله لرم چې ډیر ژر به تاسو له دې د احساس وړ پایلې ووینئ. او تر دې مهمه ده چې دا به ټول سوریایان او هغه کسان چې د سوریې د کړکېچ له امله اغېزمن شوي دي احساس کړي. تر هغه چې د سوریې د خلکو ټولو اړتیاو ته پام ونه شي، موږ به د تړون لپاره بیړه ونه کړو، او د نړیوالو ټولنو وړتیاو ته هم باید سم پام وشي چې رښتینې پایلې څرګندې کړي. له پنځو زیاتو کلونو راهیسې سوریه بمباری کیږي. آن اوس هم سخته جګړه پکې روانه ده، او همدغه ډول جګړې د حلب په شان ښارونه سره جلا کوي. ډیر دردونکې ده چې دې دوو ورونو خپل بل ورور له لاسه ورکړ. هغه په بم ووژل شو. دوی یو بل لري، خو دا بیا هم کافي نه دی.